اوکې بسم الله الرحمن الرحیم. انسټالیشن شروع شوی دی. موږ اوس انسټالیشن کوو د آیسو ایمیج نه. چشنه آیسو ایمیج نه. تاسو سره به آیسو ایمیج پروت وي کنه د وینډوز 10 7 پروت وي کنه په خپل کمپیوټر کې تاسو سره پروت وي. او اکثره وخت چې موږ غواړو د آیسو خپل کمپیوټر ته وینډوز وکړو نو موږ چک کوو یو اس بي پلګ کوو کنه او به یو اس بي څنګه کوو بوټ کوي کنه. نو چې کله بوټ کوو بیا د یو اس بي نه انسټالیشن کوو. اوس به مو وایو چې بیخي د یو اس بي ته موږ اړتیا نه لرو، یعنی د آیسو ایمیج چې ما سم دلته پروت دی همدې ځینه چک کوم انسټالیشن شروع کوم. دلته مې درته دا خبرې ښودلې چې څه رقم کېږي، زه به عملاً درته وښیم. صحیح ده چې د آیسو ایمیج موږ سره آیسو ایمیج به تاسو سره ووسي. ګوره دلته راځم ایتا صحیح شو په دې کې نیټورک ریلیټډ ته، په دې کې آیسو ایمیج ده. ما سره وینډوز 10 آیسو ایمیج دی کنه، غواړم ام د خپل کمپیوټر ته وینډوز وکم. تاسو ته موږ طریقه خو دې و چې یو اس بي به راواخلي، یو اس بي به پلګ کړي، یو اس بي به فارمیټ کړي، که سی ام ډي نه بوټ کړي، که رفس نه بوټ کړي، که الټرا آیسو نه یو اس بي به بوټ کړي، څه به کړي بیا به ام د خپل کمپیوټر سره کنیکټ کړي، کمپیوټر به ریسټارټ کړي، اف 12 به ووایي، یو اس بي به انتخاب کړي، نو ټول طریقې مو ویلي کنه. اوس بيخي یو اس بي نه بوټ کوم خو تیار ما سره آیسو ایمیج دلته پروت دی کنه. تاسو یو سیسته پام شته کنه. ګوره دلته راشي د دې کې د ډي وی ډي په نامه څه ښکاري نه ښکاري. صبر وکړه اوس تاسو ښه نیټورک ریلیټډ ته راشي او آیسو ایمیج تاسو ته زه خبر کوم د آیسو ایمیج ځان سره وساتئ. دا اوس د وینډوز 10 آیسو ایمیج دی د ډیر سپک دی د ځان سره، یعنی لایټ دی، بیخي وزن یې کم دی چې کله انسټال هم کې 16 جی بي زیټ ونیسي. نو تاسو باید هر اقل هر اپریټینګ سیستم ځان سره یو آیسو ایمیج وساتئ، ځکه تاسو مسلکي خلک یې سبا حتماً ته ضرورت پیدا کیږي. نو دا وینډوز 10 آیسو ایمیج دی ته ورننوزم. دلته به رائټ کلیک وکړئ، ماونټ به ووایي چې ماونټ. چې کله د ماونټ ووهه ګوره اوس تاسو ته بیا راشم تاسو ته وښیم. کله چې د ماونټ ووهو او زه راغلم اوس ډي وي ډي راله کړه د آیسو ایمیج دی اکچولی په ده به ور کلیک وکړئ، ور داخل ته به شي او دلته به چې راشي سیټ اپ ته. په دې سیټ اپ به ډبل کلیک وکړئ او دا به دې زده یس کې. اوس د دې سیټ اپ همدې نه چې کېږي انسټالیشن شروع کېږي. تر هغه ځای پورې به موږ لاړ شو چې موږ ته خطر نه جوړوي. کله چې خطر جوړوي بیا بلته نور تاسو هم چې مخکې خپله لاړ شئ. صحیح شوه. نو دلته به راشي وایي دا چې ډاونلوډ اپډیټ مپډیټ کنه او ته نه دلته چې دی آیسو ایمیج کې دلته د ایمیج کې چې دی هم دیز نه انسټال کړه ناٹ رائټ ناو به وایي. صحیح شوه. نیکسټ به کې نو له ده وروسته سمپل ځینې کارونه دلته کېږي، بیا کمپیوټر یو ځل ریسټارټ کېږي، ځینې کارونه هلته کېږي. صحیح ده، نور مشکل نشته. خو دلته یو خبره ته وکړم دې کې څه کار کېږي. ښه موږ چې یسټرډے دا پریکټس کو کله چې دغه آیسو ایمیج د سیټ اپ نه ته انسټالیشن کوي تا نه سی ډرایو ډي ډرایو او ای ډرایو دا شان نه غواړي، اتوماتیکلی سی ډرایو ډیټیکټ کوي، خپل یې فارمیټ کوي، هغه زړه ته ځي او نو وینډوز له خپل سی ډرایو کې انسټالیږي. ها څلور شپېته بیټه که 2 بیټه څلور شپېته بیټه. یو بل ډیجالب کار ته وایم دا به اکسپټ بل لسن کی الته چې ګوره که خل د کړه چې موږ وینډوز د یو اس بي نه انسټال الته دا شین راځي کنه اکسپټ لسن. اما غدي خو لک طریقې چینج ده. بس دلته چې څنګه ویل چې وای دلته موږ اپګریډ او دا شین ویل کنه. دلته کیپ پرسنل فایل اپګریډ معنا لري، نثینګ معنا ایوریثینګ ویل بی ډیلیټډ. هر څه ډیلیټ کیږي، کلین انسټالیشن نه دی. چې نیکسټ دیکھو بس کمپیوټر یو ځل ریسټارټ کیږي، چې ریسټارټ شو وینډوز انسټالیشن خپل شروع کیږي او ډیر زر کیږي. بس خو صرف څو خبرې دلته دي. یو خبر دا چې دلته تا نه سی ډرایو او دا سلیکشن نه غواړي، اتوماتیک سلیکشن کیږي. څه کیږي؟ اتوماتیک سلیکشن کیږي او زړه وینډوز ختميږي او نو وینډوز چرته انسټالیږي پر سی ډرایو کې. خو یو کار کیږي، یو ډیر جالب کار دا کیږي چې د ستا چې کوم سی ډرایو دی هغه کې د وینډوز ډاټ اولډ په نامه یو فولډر جوړیږي او په هغه کې ستا د یوزر ستا چې څومره یوزران دي هغه پراته د تیر وینډوز به چې ته ماهر یوزر ته ورته نوځي. موږ دا پریکټس کړو چې ماهر یوزر ته ورته نوځي نو هغه به ډیسکټاپ کې کنه چې ډیسکټاپ ته ورته نه ډیسکټاپ فایل نه پراته نزي د دې نه چې کوم پروفایل ارسي به ته کوي چې ختمه کني هغه د سی ډرایو چې کوم ډیسکټاپ او ډاکومنت او د هر یوزر د لپاره ډاکومنت او دا شامل کنه ډیسکټاپ او دا یو فائدہ ده بس دا جوړیږي. نور د دې انسټالیشن بیخي سمپل. نیکسټ سره یو نو تر څو پورې حساب شروع کیږي همدلته بیا ریسټارټ کیږي. د ریسټارټ سره اتوماتیک وینډوز انسټال. صحیح شو. نو دا د چشنه are you sure you want to quit? Yes. The existing ISO image نه تاسو سره په کمپیوټر کې پروت دی نه کیږي. صحیح شو. دا خو ما د existing ISO image نه کو کنه دا به تاسو سره پروت وي. اوس به تاسو ایجکټ کما خو اوس ما سره دا یو اس بي د چشه ده بل را سره ده دا یو اس بي ده. صحیح ده. اوس کار څه دی چې یو کس وای داسې نه داسې کار کوي. ګوره وای ما سره آیسو ایمیج دلته نه دی پروت په خپل کمپیوټر کې، د یو اس بي ته ما ته بوټ کړه نو ته به د یو اس بي بوټ کی کنه یا پر افس باندې
او یا پاور آی سو باندې یس او هغه به د یو اس بي خپل کمپیوټر سره پلګ کړي څه شو کنه چې کله هغه د یو اس بي پلګ کړله چې کله هغه د یو اس بي پلګ کړله کنه نو د یو اس بي کې به هغه وینډوز راځي که نه به راځي راغله کنه اوس دا دې سواحل ته د یو اس بي ته بوټ کړې ده چې څه دې کړې ده او هغه د یو اس بي خپل کمپیوټر کې کنیکټ کړله نو هغه هم داسې کوی شي د خپل یو اس بي ته به داخل شي دلته هم سیټ اپ فایل شته په دې کلیک وکړي د زندګي انسټال کړي نو ستاسو خوښه هیڅ مشکل نه پیښیږي هیڅ مشکل نه پیښیږي ایسو ایمیج خپل کمپیوټر کې ساتي ځان سره هم دیز نه انسټالیشن کوي او که نه یو اس بي چاته بوټ کوي اوس دا ټربل شوټینګ سټپ کوم ځای کې پکارېږي ځینې ځای کې چې کوم خلک وینډوز انسټالیشن کوي که نه F12 چې وهي هلته یو اس بي نه راخلي هلته یو اس بي نه راخلي سی ډي یا بل څه شي چې یو څو ورځې مخکې موږ دا ټربل شوټ وکړو چې هلته یو اس بي نه راخیستله نو بیا موږ مجبور وو چې داسې کار مو کړی وی چې د یو اس بي هغه بوټ سیکوینس مو جګ کړی وی چې اتومیټیک خپله جګ کړي ما ته بیخي د F12 لارې ورته ورځم نه خپله باید جګ کړي خو که هغه هم نشي کوي بیا داسې کار کوي بیخي هلته یو اس بي انتخاب ته یو اس بي دې بوټ کړله همدا یو اس بي خو شرط دی چې ستا کمپیوټر چلانېږي چې چلانېږي دا یو اس بي پلګ کړله همدې ودې خپل یو اس بي ته به راشي دې ته دلته به راشي او دلته به د سیټ اپ باندې کلیک وکړي انسټالیشن بوټ مشکل خو نه ته دي کولی خبره لکه بیخي ایزی ده ښه نو دا خبره مو وکړه چې ماونټ به کې سیټ اپ به پکې پیدا کې سیټ اپ باندې به کلیک وکړي انسټالیشن ویزټ به شروع شي نور هغه ټول هر څه مخکې بیخي سیم ټو سیم صحیح شوه یو ډېره جالبه پوښتنه چې زیاتره ملګري پوښتنه کوي موږ د تیر ریکارډونه چې دی خوښو یو 10-15 محصلینو پوښتنې کړي دا به جواب کړو دا پوښتنه دا ده وایي که چېرته استاد محترم موږ داسې یو سافټویر معنی یو اس بي بوټ کوو چې هغه کې دا اپشن نه وي چې جی پی ټي کې ایم بي آر لکه فاور آی سو او یا د سی ایم ډي لارې بوټ کوم نو استاد ګرامي دا په چیش کې بوټ کیږي صحیح ده نو پښتنه جواب دا دی when creating a bootable USB using software like Power ISO that doesn't provide an option to select the partition style MBR or GPT the default partition style used is typically MBR this is software چې Power ISO یا بل software یا CMD چې هغه کې تاته دا نه ویلي نه د اپشن نه درکې چې MBR کې GPT نو by default به شي وي MBR به وي MBR ځکه MBR is the traditional partitioning scheme and is widely supported by older system and BIOS based computer ځکه دا ډېر پخوانی دی نو automatic دی صحیح شو اوس کنسیډریشن کې څه وایي ګوره ښه if you need to create a bootable use کله تاسو دې خبر ته پام وکړئ when if you need to create a bootable USB with a specific partition style MBR or GPT you can use other tools like Rufus or Windows Media Creation Tool څه وایي قاری صاحب وایي که چېرته ستاسو specific yes کچیر تاسو غواړئ چې specific style انتخاب کړئ نو برای مهرباني دا غو لپاره به څه کار کوئ که تاسو غواړئ چې specific تاسو و چې MBR کې GPT نو د دې لپاره وي تیار په سافټویر نه کار واخله یا Windows Media Creation Tool نه ګټه واخله دا دوه د سافټویر دي چې د کې به تاسو څه وخی نم سافټویر دی Windows Media Creation Tool اندام دی صحیح شو GPT MBR د تخی چې د کوم انتخاب مشکل دسي وي کچیر تاسو دسي سپیسیفیک پارټیشن سټایل کې پکار وي چې تاسو وخی چې جی پی ټي کې کې ام بي ار کې نو بیا به د سافټویر نه ګټه اخلي لکه رافس او لکه وینډوز میډیا کریشن ټول ځکه دې کې درته وایي خو دسي یو سافټویر دی چې نه خی لکه پاور ایسو الټرا ایسو کې بيخي نه خی نو چې نه خی بای ډیفالت به شي تاسو پوښتنه حل شو دلته موږ لیکلي دي and ګوره in the absence of explicit option to choose the partition style during the creation of a bootable USB using software like Power ISO it is likely that the default partition style used will be MBR چې explicitly په کار توګه ته نه ویل چې MBR select کا GPT که هر رقم سافټویر ته انتخاب دا اپشن پکې نو بای ډیفالت به شي MBR مشکل هو نه نو پښتنه محل شو اوس پښتنه دا کنه چې دغه USB ته چاته کړی نه وینډوز وکړه دا والا دا بوټ ته وینډوز وکړه او ته غواړې چې وینډوز وکړي صحیح ده نو ته به څنګه معلومې چې دا USB دا واستامه USB راکړه تاسو رقم بوټ کړی دی MBR کې د بوټ کړی کې GPT کې د بوټ کړی اوس به دا وریفیکیشن وکړي صحیح ده ډیر سمپل دی را بشي دلته د خپل کوم USB چې ډرایو په د بکلیکو کې پراپرټیز ته راشي هارډویر ټیب ته راشي
په دې کې به خپله یو اس بي انتخاب کړي. یو اس بي هم دا ده از ما سټوریج یو اس بي ډیوایس ده که نه. پراپرټیز ته به یې راشي. چې کله پراپرټیز ته راغلی ولیوم ته به یې راشي. چې ولیوم ته راغلی دلته پارټیشن سټایل ته مخامخ چې نشته پاپولیټ به یې کړي چې معلومات درکړي. چې کله یې پاپولیټ کړه اوس والیوم ته راشه. اوس به خیر پاپولیټ به یې وکړه معلومات به راکړي. جی پی ټي جی پی ټي ده که نه بل ځای نه معلوم کړه. دې ځای نه معلومې ته دا ډېره اوږده لار ده. راشه وینډوز آر ته دلته ولیکه ډیسک ام جی ام ټي ډاټ ام اس ټي دا ډیسک منیجمنټ لاړ شه. کله چې ډیسک منیجمنټ ته لاړ شي دلته به راشي او پراپرټیز ته به راشي که نه. پراپرټیز کې به ولیوم ته راشي چې ده جی پی ټي. دې ځای نه معلومې سی ام ډي ته به راشي. چېرته به راشي ډیسک پارټ لیسټ ډیسک 4 جی بي دا یو اس بي ده. ګوره جی پی ټي ته ټیک شوی دی. چې ټیک شوی څه معنی ده جی پی ټي ده. خو ګوره زما د هارډ ډیسک داخلي ته وګوره چې 200 هغه څه دی تا ته دې نه بدلېږي. نو چې ستا کمپیوټر چې کوم پارټیشن سټایل دی دا جی پی ټي دی نو یو اس بي ورته څه کې بوټ کې جی پی ټي کې. نو تاسو دې نه معلوموي چې تاسو کې یو اس بي درکې ورو دې نه وینډوز انسټالیشن وکړه نو ته دا چیک کا چې جی پی ټي د کې ام بي آر ده. اوس کې ام بي آر وي بیا ځان مفاضه وکړي. صحیح ده مشکل باندې ځکه ستا کمپیوټر ال جی پی ټي کې دی تاسو د جی پی ټي ګټې معلومې دي. نو دې سره تاسو کولی شئ څه وکړئ ویریفیکیشن وکړئ. مشکل خو به نه